عمر ابن الخطاب رضی الله عنه کله چې ابو لؤلؤ المجوسی خبيث په چړو باندې وو د سحر په منځ کې او دا غنه دا وینه دي روانه شو چې سبیده او بیهوش شو ملګرو چت کو کور ته راوړو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه مخکی شو منځي پوره کو عمر رضی الله عنه بیهوش پروت نو دا خبره مې دغه شروع کړې قبر د ریزي عمر رضی الله عنه بیهوش پروت چې هوش کې راغی نو اولنی خبره دا وکړې مسلمانانو مونږ کړه کنه هغه ته او امیر المؤمنین مونږ پوره کړه او ستای ورکات پاتې یو د منځ ته پوس په دې کوم ځکه چې دا انسان په اسلام کې صحیح نشته چې مونږ نه کوي بل ډاکټر راوستو حکیم راوستو هغه له دوايانې ورکړه هغه ته راووت په دې خېټ نو ډاکټر ته دا وې طبيب ته دا وې چې ځاله شي مستړی کوه په یو وسکل هغه ته د قسم په خېټه راووت نور دوايانې ورکړه هغه ته د قسم په خېټه راووت دا سری د زوی بغیګه کې عبد الله رضی الله عنه داغه بغیګه کې پروتو ناغه ته داوی په دې منځ کې وزوی زمانه سر په خاورو کې کېر هغه ته پلار ولي وی کېده چې الله رحم وکي د خطاب په زوی باندې په خاورو کې لټ پټ شي او دا ویني ته بهي او د په دې حال پروتي چې الله په رحم وکي دا عمر تبعید وی که دا عمر رب عمر ونه بخوره بیدی زویتا غلی ونتکیو ویلار شا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا بی بی عائشہ پس رضی اللہ عنہ او پا ادب او پا احترام دا غین اجازت واخل او داوت ہوئے چه عمر وی دیس وطونه چه امیر المومنین وی وتوه عمر وی که ستاسو اجازت دی او د غزي کې مال زیرا کینو ټول عمر مو سره یو ځای تیر کړی دی زه غواړم چې دا قبروم زما د غوي سره یو ځای شي او بیا د غوي سره یو ځای را پاسم نو ستاسو اجازت دی او دا به تو چې دا د عمر ارمان دی چې امیر المؤمنین ونه هغه ورغه وری وټکو خبر خو په مدینه کې چلیدل چې امیر المؤمنین په چړو لګیدل او په سخت حالاتو کې پروت چې ور وټکونو आवाज یو کوی زده عبد الله ما د عمر زوی هغه یو پلار دي څنګه دی مخپوه ناغو ته چې پلار په دې حال کې د حال او ته بیان کو هغه دا وی چې د رسول صلی الله علیه وسلم دی اجازه واخله که عمر له اجازه ورکيو دلته موږ راوړو دلته خخ کو کستا سو خوخي او هغه دا وی چې ما دوی سره ټول ژوند تیر کړو یو ځای نو غواړم چې دوی سره هم دغه ځکه زما زیش ناغي د سترګو نوخ کې روان شي او وی جړل وی دا زه خو ما ځان د پر ساتل او چې یو طرف ته خاوند دی او پیغمبر دی او بیا په سما پلار دی دغه دریم ځای به زماش او دغه د یو قبر ځای وبس خو چون کې عمر مونږ ته ډیر ګران دی امیر المؤمنین دی زما د پلار مرګره او زما د خاون زمونږ د پیغمبر مرګره او داغه لپاره ډېر قربانیاں ورکړي نو زما له طرف نو ته اجازه ته د اجازه بس ورکو د ځړنه یو الله خبرو خدا خبر سید چې حقدار د دې زی عمرو داغه دوه ملګری دي چې کله به رسول الله خبره کوله نو زنه نه وتم او ابو بکر او عمر را سره وو زره وتم ابو بکر او عمر را سره وو یو سړی مونږ ته आवाज وکړ ابو بکر او عمر را سره وو
ما ورته خبره کوله ابوبکر را سره او عمر را سره دا ملګری ډیر نږدې ملګری اجازه ته امیر المؤمنین ته وایي چې د غزې ستاره واپس چلاړ امیر المؤمنین سر د خلکو په غیږه کې دیو چاول لاس نیولې دی چاول سر نیولې دی او غدا هغه سترګې راوړل چې د ارمان ډکې او ارمان هغه ارمان چې اجازت به ګوره ورکړې او کنه وای د غزي کې وځي ملاو شي او کنه سترګې راوړل زوی ته خبرې نشوي کولای او حالات رو خرابېدو دی زوی ته وکړو هغه ته اشاره وکړه دا بستر کومخ کې یو هغه چې امیر المؤمنین دی دلته خخ کړی چې دا دغه ځای دی هغه خوشحالي چې امیر المؤمنین راغلی د هغه ناشنا خوشحالي هغه بس احساسات په هغه ټیم کې چې زه او ته میلاو شو د غوره انسانانو په خوا کې څومره خوشحالي به دغه په زړه کې د خوشحالۍ نه بسترو کې اوخ کې راځي بیا څه وخت بعد دغه اوچت انسان جنازه په کټ کې اچولې او ور وټکولی شو څوک امیر المؤمنین هم راوړی دی کټ کې پروت دی ور وټکولی شو سی چلوي امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه دا جنازه دا وغه کټ کې موږ راوړې چې موږ دلته خخ کو عائشہ رضی الله عنها د خپل کمرینه او د کور نه وته وغول اجازه ورکو امیر المؤمنین پاغزی کی خخ کړی شو عائشہ رضی الله عنها وی مخکې بزه د کمرې ته نه وتمه په سر به مې لوبټنه و سپروا به مې نه چې د یو مې خاوند دی دا بل می پلار دی خو د عمر وی دومره روب د مرګ نه بعد هم چې زه بغیر لو پټې نه کمرې ته نشم ننوته نو که زه به چېرته ننوتم نو صادر به مې جوخ چاپېره کړی حیا به راتله ماله د عمر نه الله سبحانه وتعالی دې زمونږ ملاقات د دغه اوچتو انسانانو سره په جنت الفردوس کې وکړي